الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. محترم ناظرین، نن یو ځل بیا زه تاسو ته د بیت الحکمت د سترګې نه تاسو ته بیا مخامخ یم، د هغې سکرین نه او د هغه پلیټ فارم نه. زمونږ تیر شوي سبق کې د زبر، زیر اور پیش دا مونږ پیژندلي وو. زبر څه ته وایي، زیر څه ته وایي او پیش څه ته وایي. اوس دریم باب زمونږ په هغې کې اولنی سبق دی چې هغه د دو زبر د تنوین په بیان کې دی. تنوین څه ته وایي؟ ایک زبر چې کله دا نښه یوی نو هغې ته مونږ یو زبر وایو، زبر، صرف زبر. او کله چې دا نښې دوه شي نو دې ته دو زبر تنوین وایي. د دوو زبرونو تنوین ورته ویلی شي. تنوین ورته ولې وایي؟ ځکه چې د دې په آخر کې د نون اواز وي. اوس په مونږ په مثال کې وپوهېږو چې د نون اواز پکې څنګه وي. د دوو زبرونو تنوین په آخر کې کله کله الف راغلی او کله یا راغلی، خو دا الف او یا به نه په جوړ کې لوستلی شي او نه په روان کې. دا به اوس مونږ په مفرداتو کې په دې خبره باندې ځان پویه کوو چې الف پکې څنګه نشي ویلی، یا پکې څنګه نشي ویلی، په جوړ کې هم نشي لوستلی او په روان کې هم نشي لوستلی. نو کله چې د زبر په تنوین کې مونږ بیان د زبر د دو زبر تنوین په هغې کې کله په حرف با ده په دې باندې دو زبر راشي، نو د دې جوړ او روان طریقې به هغې کومې چې د زبر، زیر او د پیش په تختو کې مونږ ویلي وي. دا یا او الف که د دې په آخر کې راشي نو هغه به نشي، نه به په جوړ کې لوستلی شي او نه به په روان کې لوستلی شي. نو کله چې په حرف با باندې دو زبر راشي نو اوس به د دې حرف اواز څنګه شي او جوړ روان به څنګه وي. با زبر د دې جوړ دی او بن د دې روان دی. با زبر د دې جوړ دی او بن با دو زبر، بن با دو زبر دا جوړ دی او بن دا د دې روان دی. اوس محترم کتونکو، مفرداتو ته به مونږ راځو. مفردات به مونږ څنګه لولو؟ په حمزه باندې دو زبر، نو اولنۍ طریقه به د جوړي، دویمه طریقه به د جوړ او د رواني، دریمه طریقه به صرف د رواني. اولنۍ طریقه حمزه دو زبر، با دو زبر، تا دو زبر، ثا دو زبر، جیم دو زبر. هغه مخکې چې کله په مخکې تختو کې مونږ ویلي د زبر، د زیر او د پیش، نو په هغې کې یو زبر و، دلته کې دو زبر دي ځکه دا د تنوین بیان دی او تختی او سبق هم د تنوین دی. نو جیم دو زبر، حا دو زبر، خا دو زبر، دال دو زبر، ذال دو زبر، را دو زبر، زا دو زبر، سین دو زبر، شین دو زبر، صاد دو زبر، ضاد دو زبر، طا دو زبر، ظا دو زبر، عین دو زبر، غین دو زبر، فا دو زبر، قاف دو زبر، کاف دو زبر، لام دو زبر، میم دو زبر، نون دو زبر، واو دو زبر، ها دو زبر، یا دو زبر. دا اولنۍ طریقه صرف د جوړ وه. دویمه طریقه چې جوړ او روان دواړه شي، حمزه دو زبر، ان، با دو زبر، بن، تا دو زبر، تن، جوړ او روان دواړه، ثا دو زبر، ثن، جیم دو زبر، جن، ح دو زبر، حن، خا دو زبر، خن، دال دو زبر، دن، ذال دو زبر، ذن. دلته موږ یو خبره کړې وه چې په الف او یا راغلي نه به نشي لوستلی، لکه ف با دو زبر دې سره الف راغلی دی، خو لیکن دا نه موږ په جوړ کې ولوستو او نه په روان کې. جوړ او روان دواړو کې به د دې هېڅ اثر نه وي. دال دو زبر، دن، د دې سره یا راغله. ذال دو زبر، ذن، خو د هغه نه په جوړ کې وویلی شوه نه په روان کې. را دو زبر، رن، زا دو زبر، زن، سین دو زبر، سن، شین دو زبر، شن، صاد دو زبر، صن، ضاد دو زبر، ظن، طا دو زبر، طن، ظا دو زبر، ظن، عین دو زبر، عن،
غین دو زبر غن فا دو زبر فن قاف دو زبر قن کاف دو زبر کن لام دو زبر لن میم دو زبر من نون دو زبر نن واو دو زبر ون ها دو زبر هن یا دو زبر ین. مشکل حروف 18 حروف دي 13 حروف دي هغه کم یو دي تا دو زبر او طا دو زبر. اولنۍ طریقه به د هغې د جوړې، دویمه طریقه به د جوړ او د روانې، دریمه طریقه به د روان په طریقې د جوړ او څلورمه طریقه به صرف رواني. لکه تا دو زبر طا دو زبر دا د دې جوړ دی. اوس د دې روان تا دو زبر تن جوړ او روان دا دی. طا دو زبر طن دا دوانه چې یو ځای شي تن طن تن طن تن طن. سا دو زبر ثن سین دو زبر سن صاد دو زبر صن دای جوړ او روان شو. او دغه شانتي روان په طریقې د جوړ ثن سن ثن سن صن. ذال دو زبر ذن زا دو زبر زن ذن زن. ضاد دو زبر ظن ضاد دو زبر ظن ظن ظن. قاف دو زبر قن کاف دو زبر کن قن کن. امزه دو زبر ان عین دو زبر عن ان عن. فرق به کولی شي ځکه چې دا مشکل حروف دي، کله کله د حمزې په ځای باندې عین او یا د عین په ځای باندې حمزه چېرته ادا نه کړلی شي. ها دو زبر هن ح دو زبر حن هن حن. نو د ح په ځای به ها نه وایو او نه لوستلی شي ځکه چې هغه غلطه ده، او نه به د ح په ځای باندې ها. خا دو زبر خن غین دو زبر غن خن غن. فا دو زبر فن فا به وایو فا چې کومه د دوو غاښونو د سرونو او د لاندې شونډې د خېټې نه ادا کولی شي. او پن لوستل غلط دي. مرکباتو کې دا به په څلورو طریقو سره مرکبات لوستلی شي څنګه چې موږ ویلي وو د مخکې تختو کې. نو اولنۍ طریقه به صرف د جوړې، دویمه طریقه به د جوړ او د روان دواړو وي، دریمه طریقه به روان په طریقې د جوړې او څلورمه طریقه به صرف د روان. نو اولنۍ طریقه به دای دال زبر امزه زبر بادو زبر. اوس دویمه طریقه به جوړ او روان دواړه دال زبر دا امزه زبر ا دا او ا چې یو ځای شي نو دا ا. بادو زبر بن دریم حرف چې ورسره یو ځای شي نو څنګه شو دا بن دا بن. عین زبر با زبر با زبر ثا دو زبر عین زبر ع با زبر با. څنګه شو دا دواړه چې میلاو شي نو څه ته جوړ شي عب ثا دو زبر ثن. نو دا درې واړه حروف چې د یو بل سره میلاو شي نو عب ثن عبثن. میم زبر ما را زبر را دا دواړه چې میلاو شي دا جوړ او روان طریقه ده. نو څه شو مرا ح دو زبر حن. نو دا دویمه طریقه شوه چې جوړ او روان مرحن. با زبر طا زبر را دو زبر دا اولنۍ طریقه د صرف جوړ. دویمه طریقه نو چې موږ یې لولو د هغې د طریقه به څنګه وي. نو که قاعدې لوستونکی استاد نو هغه په طریقې د جوړ باندې او ماشوم به په طریقې د روان. مطلب څنګه هغه ده با زبر به استاد ووایي ماشوم به با. طا زبر استاد به ووایي او ماشوم به طا. نو څنګه شو دا دواړه چې میلاو شي نو څنګه شي بطا. را دو زبر نو ماشوم به چې رن نو څنګه شو بطرن. جیم پیش جو ماشوم به جواب ورکړي. را پیش رو ماشوم به دا رو دا غیر روان وي. نو دواړه چې یو ځای شي څه ته جوړ شي جورو. زادو زبر زن څنګه شو جورو زن. زا د مشکل حروف نه ده نو چېرته د زا په ځای باندې ذال ادا نه کړلی شي ځکه چې هغه غلط دی. شین زیر شي یا زبر یا دواړه چې یو ځای شي شیا. عین دو زبر عن شیعن. درې واړه چې میلاو شي یو ځای شي نو څه ته جوړ شي شیعن. طا پیش
طو واو دو زبر ون دلته کې یا راغلی دا یا به نه په جوړ کې لوستلی شي او نه به په روان کې لوستلی شي. اول کې موږ ذکر وکړو نو طا پیش طو واو دو زبر ون دواړه چې یو ځای شي نو څه ته جوړ شي طون. ها پیش هو دال دو زبر دن دواړه چې یو ځای شي نو هدن. لام زبر لا با زبر با دواړه چې یو ځای شي نو څه ته جوړ شي لبا. نون دو زبر نن لبنن درېواړه چې یو ځای شي نو لبنن. درېیمه دوه طریقې خو موږ ویلې. درېیمه طریقه د ا بن د ابن ع ب عبثن عبثن دا درېیمه طریقه روان په طریقې د جوړ سره مرا حن مرحن بطرا بطرا جروزا شيا عن شيعا طوا هدى لبنا صحفا طبقا دا زمونږ د دو زبر تنوین دا غي بیانو او دا غي د لوستلو طریقه چې دو زبر او تنوین ورته تنوین ولې ویل شي ځکه چې په دې کې په اخر کې د نون اوازي. الله تعالی نه دعا ده چې موږ او تاسو ټول له قرآن کریم د لوستلو د صحیح تلفظ سره د لوستلو اهتمام او توفیق نصیب کړي. آمین یا رب العالمین.